ستړي مشه وخت مو په خیر داشم شاد او تاسو د و بجو خبري ټولګه ګوري نن شنبه د لړم یا عقرب لومړی او د اکتوبر میاشتې درويشتمه نیټه ده. په دې خبري ټولګه کې مو د سیاسي، امنیتي او اقتصادي مسایلو سربیره د نړۍ له مهمو پیښو هم خبره وخو. په سر کې د مهمو خبرونو سرټک ترهګرۍ سره د مبارزې ژمنې دې عملي شي. ناټو دا نشي منلی چې افغانستان د بیا د ترهګرو په ځاله بدل شي. اوس موږ او د ناټو غړي هیوادونه طالبان مسؤول ګڼي چې د ترهګرۍ پر وړاندې کړې ژمنې عملي کړي. اسلامي امارات ښکاره تیری بولي. اسلام آباد د امنیتي هوکړې په تړاو راپورونو ته غبرګون وښود. ځکه د افغانستان فضا او د افغانستان ځکه د افغانستان ملکیت ته که څوک په دې تجاوز کوي هغه تجاوز بلل کېږي، طبعا غبرګون به لري. راتلونکي اته میاشتې سختې او خطرناکه بلل شوي. که بیړنۍ مرستې ونه شي له 90 سلنه زیات افغانان به له لوږې وکړېږي. دا به لا هم هڅه کوو چې موږ هېواد له فقر نه وباسو. او په روسیه کې د چاودنې له امله 14 کسان وژل شوي. ډېر ښه راغلاست. اوس هم بشپړ خبرونه، زه جان محمد مومند یم. ناټو له طالبانو غواړي چې د ترهګرۍ پر وړاندې د مبارزې برخه کې خپلې ژمنې عملي کړي. د ناټو سرمنشي ویلي دا ورته د منلو وړ نه ده چې افغانستان یو ځل بیا د ترهګرو پر خوندي ځاله بدل شي. اخوا تاجکستان او روسیې د افغانستان او تاجکستان پولې ته څیرمه پوځي مانورونه پیل کړي او ویلي دي چې له افغانستانه ورته ګواښ پیښیدونکی دی. ناټو له طالبانو د هغو ژمنو عملي بڼه غواړي چې ترهګرۍ پر وړاندې یې له نړیوالو سره کړي دي. د ناټو سرمنشي یان سټلټنبرګ په وروستۍ ناسته کې وویل د ناټو غړي هیوادونه ټینګار لري چې طالبان باید ترهګرو ته اجازه ورنه کړي چې له افغان خاورې نړیوال ته ګواښ پېښ کړي. اوس موږ او د ناټو غړي هیوادونه طالبان مسؤول ګڼي چې د ترهګرۍ پر وړاندې کړې ژمنې عملي کړي. افغانستان د نړیوالې ترهګرۍ پر مرکز بدل نشي او د بشر حقونو د خوندیتوب په تړاو چې کومې ژمنې کړي هغه هم په عمل کې ثابت کړي. موږ دا هڅه هم کوو چې له ګواښ سره مخ کسان وباسو. سټلټنبرګ په افغانستان کې د خپل نظامي ماموریت پای ته رسول سخته پرېکړه وبلله، خو په وینا یې د پاتې کېدو پرېکړه تر هغې هم ګرانه وه. اخوا روسیه او تاجکستان احتمالي ترهګریزو ګواښونو ته خپل تدابیر زیات کړي او د افغانستان او تاجکستان پر ګډه پوله یې پوځي تمرینات لا ګړندي کړي دي. د تاجکستان دفاع وزیر وایي طالبان واکمنېدو سره افغانستان کې یو شمېر ترهګري ډلې فعالې شوې دي او په ټوله سیمه کې د ویجاړې او ورانکارۍ اراده لري. د طالبانو له واک ته رسېدو وروسته ترهګري ډلې فعالې شوې دي. هغوی پر پرمختللو وسلو سنبال دي او له خپلو پټنځایونو هر لور ته خوځېدلي دي. هغوی غواړي چې له افغانستان څخه د ټولې سیمې د نامنه کولو او ویجاړولو لپاره ګټه پورته کړي. بلخوا روسي پوځي قومندان ویلي طالبان غواړي له افغانستان څخه نورې سختدریزې ډلې وباسي او دغه ډلې به هرومرو تاجکستان لور ته غځېږي. طالبان هڅه کوي چې داعش او نورې ترهګرۍ ډلې له خپلې خاورې وباسي او نور هیوادونو ته یې وشړي. موږ د همدې له امله اندېښمن یو چې دغه سختدریزې ډلې به د تاجکستان خاورې ته ننوځي. روسیه او تاجکستان دا پوځي تمرینات داسې مهال پیلوي چې وړ مورز د روسیې د بهرنیو چارو وزیر له طالب مشرانو سره په خبرو کې هم له افغانستان څخه د هغوی خاورې ته د ترهګرۍ د ګواښ پېښېدو اندېښنه څرګنده کړې وه. پاکستان هغه خبرونه رد کړل چې ګواکې له امریکا سره یې له خپلې خاورې نه پر افغانستان د څار او پوځي عملیاتو هوکړه کړې ده. سینین د درېو امریکایي سرچینو له قوله ویلي چې واشنګټن له اسلام آباد سره پر یاده هوکړه خبرو کې پرمختګ کړی خو وروسته شوې نه ده. په همدې حال کې اسلامي امارات دا ډول هوکړه تیری بولي او ګواښ یې کړی چې بې غبرګونه به نه پاتې کیږي. اسلام آباد هغو راپورونو ته غبرګون ښودلی چې ګواکې دوی له امریکا سره داسې هوکړه کوي چې پر بنسټ به د پاکستان هوایي حریم د افغانستان پر ضد کارول کیږي. د پاکستان بهرنیو چارو وزارت تازه ویلي چې داسې هیڅ ډول هوکړه نشته، خو ټینګار یې کړی چې د ترهګرۍ ضد مبارزه کې به له امریکا سره د تل په څیر مرسته کوي. د پاکستان او امریکا ترمنځ داسې هیڅ ډول هوکړه نه ده شوې. امریکا او پاکستان د ترهګرۍ ضد او سیمه ییز امنیت په برخه کې اوږدمهاله همکاري لري او په دې حق له دوه اړخیزې سلا مشورې لا هم روانې دي.
سینین د خپلو درو امریکایي سرچینو له قوله ویلي چې امریکا له پاکستان سره په دې تړاو خبرو کې پرمختګ کړی، خو هوکړه وروسته شوې نه ده او امکان دی ولري چې په وروستیو کې په موادو کې بدلون راشي. سرچینې همداراز کاږي چې پاکستان هم له امریکا غوښتي چې دوی سره د ترهګرۍ ضد مبارزه کې مرسته وکړي، چې په ډله کې د هند مسایل هم شامل دي. اخوا به اسلامي امارات وایي چې له دې هوکړه اصلا خبر نه دی او د پاکستان په ګډون یې له سیمه ییزو هیوادونو غوښتي چې امریکا ته د پوځي حضور اجازه نه ورکوي، ځکه په وینا یې دلته یې شل کلن حضور هم هیڅ ګټه نه درلوده. دغه موضوع له سره موږ یاد کړی نه دوی سره چې پاکستان له حریم نه دي زموږ په ضد استفاده وشي، او له دې سره موږ موافقه وکړه او پاکستان او د نورو هیوادونو ټولو ته مو پیغام دا دسې امریکا شل کله په افغانستان کې امتحان ورکړ، دلته کومه ګټه نه ده کړې او د سیمې هیوادونو باید دوی ته فرصت مهیا نه کړي چې د افغانستان په ضد ګام واخلي، ځکه د افغانستان فضا او د افغانستان ځکه د افغانستان ملکیت ته که څوک په دې تجاوز کوي هغه تجاوز بلل کېږي، طبعا غبرګون به لري. شنون کې بیا د پاکستان پر دې ظاهري انکار شکمن دی او باور لري چې پاکستان د پیسو په بدل کې له نړۍ او امریکا سره هر ډول هوکړې ته چمتو دي. دوی وایي دا چې طالبان په افغانستان کې بریا ته ورسېدل ښایي له دې پاکستاني طالبان الهام واخلي او د پاکستاني پاونز ځینې پلانونه ورشان کړي. خو زه په کلکه په دې باور یم چې پاکستان د پیسو د حصول لپاره د امریکې او نړۍ نه هر څه ته حاضر دی. دا چې په ظاهره به یې وکړی شي چې امریکایانو ته دا هډې دا امکانات ورکړي دا د مشکل ځواب دی. زه فکر کوم چې به یې ونه شي کړلی، اما په پټه به د امریکې دپاره او د نړۍ دپاره پاکستان د پیسو په مقابل کې هر څه وکړي. امریکا که څه هم دا مهال په افغانستان د استخباراتي سر لپاره د پاکستان له هوایي حریم ګټه اخلي، خو له دې هوکړې سره غواړي چې دغه لاسرسی د پاکستان هوایي حریم ته اوږدمهاله کړي او قانوني کړي. د استخباراتي او پوځي عملیاتو سربیره امریکا د دې لپاره هم د پاکستان هوایي حریم ته اړتیا لري چې امریکا غواړي په راتلونکي کې له کابل الوتنې پیل کړي او دلته پاتې کسان وباسي. د پاکستان ورخه تاجکستان او ازبکستان هم د امریکا پر میز دوه غ نور آپشنونه دي چې کولای شي له هوایي حریم یې ګټه واخلي، خو دا چې د امریکا اړیکې له روسیې سره ترنګلې دي ښایي دغه آپشنونه یو څه غیر احتمالي واوسي. ننګرهار کې نن په دوه جلا بریدونو کې و کسانو ته مرګ ژوبله وختي سرچینې وایي. د بهسود ولسوالۍ اړوند بیلي سیمه کې پر یو موټر د سړک غاړې منځ چاودنه شوې چې له امله یې دوه تنه وژل شوي او د ماشومانو په ګډون څلور ملکي کسان ټپیان دي. دا چاودنه داسې مهال شوې چې جلال آباد ښار بهسودو پل ته څیرمه یو رکشا چلوونکی د نامعلومه وسلوالو لخوا په ډزو ووژل شو. تر اوسه د دې بریدونو مسؤلیت کومې ډلې نه دی اخیستی، خو له دې وړاندې په ننګرهار کې د څو بمي چاودنو او مخامخ بریدونو مسؤلیت داعش ډلې منلی. کابل ته د پاکستاني پلاوي وروستی سفر سیاسي او استخباراتي یادېږي. شنونکي وایي د مسکو ناستې په څنډه کې له منځنۍ آسیا هیوادونو سره د طالبانو مهمو ناستو اسلام آباد وارخطا کړې او نوې پالیسي غوره کړې ده، خو اسلامي امارات بیا وایي پاکستاني پلاوي سره د سوداګریزو ستونزو په حل او همداراز پښتونخوا ته د خلکو په تګ راتګ خبرې او توافق کړی. کابل ته د پاکستان د پلاوی د سفر پر مهال چې مشري د دغه هیواد د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي کوله، د اسلامي امارات مشرانو سره یې په یو شمیر امنیتي او سیاسي مسایلو بحث او خبرې شوي دي. تحلیل کوونکي په دې باور دي چې د مسکو ناستې په څنډه کې د هند په ګډون د منځنۍ آسیا شمیر هیوادونو له استازو سره د طالب مشرانو لیدنو اسلام آباد وارخطا کړی او د افغانستان په تړاوي پالیسي بدله کړې ده. دوی وایي د اسلامي امارات له مشرتابه سره د دغو اندېښنو د شریکولو لپاره اسلام آباد په بیړه کابل ته پلاوی راولېږه او دلته یې په یو شمېر مهمو امنیتي مسایلو بحث او خبرې وکړې. په باطن کې دا یو استخباراتي او سیاسي سفر و، ځکه د مسکو غونډې نه وروسته چې هلته طالبانو د مسکو چارواکو سره، بیا د هندوستان چارواکو سره، د ایران چارواکو سره، د چین سره، د نور نړۍ ته لس هېواد هلته ګډون کړی و، پایشه د کنفرانس کتلي و. دوی دلته نگراني درلوده چې ګواکې افغانستان که چیرې د مرکزي آسیا هېوادو سره سوداګري پیل کړي او اړیکې پیل کړي، نو بیا هم د پاکستان چې ډېر زیات نگراني و دې ته، یا خصوصا د خپل حریف هېواد هند ته له دې لپاره راغلي و چې تر هغه ځان پوه کړي. خو اسلامي امارات وایي له پاکستاني پلاوي سره یې پر اقتصادي راکړه ورکړه د افغان سوداګرو لپاره د اسانتیاو برابرولو او پښتونخوا او پاکستان ته د عامو افغانانو د تګ راتګ په برخو کې هوکړې کړي دي. مجاهد وایي پاکستان له امنیتي پلوه اندېښنې لري او په دې تړاو یې ورسره خبرې کړي چې نه باید د یوې اندېښنې لپاره ټول ولس په ستونزو کې واچول شي
او د تګ راتګ مخه ونیول شي. ژمنه دا وکړه چې د سہولتونو په برابرۍ افغان مهاجرینو ته خصوصا مریضانو ته به ویزه کوشش کېږي په خپله په تورخم کې ورکړ سي، بلې خوا کې تذکیری دي کوشش به کېږي چې غوته اصول برابر سي او لاره به څلوروي ساعته خلاصي، خو د مسافر او د پیاده خلکو لپاره به 12 ساعته خلاصي. دغه ژمنې وسوې. البته اندېښنې امنیتي اندېښنې دوی لري د دروازو د بندېدو علت دوی دا ویل سي موږ ډېرو خلکو ته اجازه ځکه نه سو ورکوي چې موږ اندېښنه لرو د امنیتي لحاظ. په هغه باندې دا خبره وسوه چې تاسې خپل ارګانونه لرئ، که چیرې کوم مشکوک څوک وي یا د وسلې سره څوک درځي یا خطرناک وي هغوی باندې بحث جلا کېدلی شي، جلا پلټنه. دا معنی نه لري چې د دې په خاطر سي ویره موجوده ده نو مریض او مهاجر او مسافر ټولو مخه ونیول سي او یا ستونزه ورته ولاړ سي. دا بحث سوی ده، په دې باندې خبرې وسوې. د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي په مشرۍ د پاکستان جګ پوړی پلاوی چې دوه ورځې وړاندې په یو ورځني سفر کابل ته راغلی و، په ترکیب کې د پاکستان استخباراتو پخوانی مشر فیض حمید او یو شمیر نورو پوځي چارواکو برخه درلوده. ملګرو ملتونو د افغانانو لپاره راتلونکې اته میاشتې سختې بللې دي. ملګرو ملتونو ویلي که افغانستان کې د اقتصادي ناورین مخنیوی ونه شي د راتلونکي کال تر نیمایي به څه باندې 90% افغانان لوږې سره مخ شي. د ملګرو ملتونو پراختیایي پروګرام همداراز خبر ورکړی چې د اړمنو کورنیو لپاره د بسپنې صندوق جوړ کړی دی. د ملګرو ملتونو د پراختیایي پروګرام ارزونې ښیي چې د 2022 کال تر نیمایي به 90% افغانان له لوږې سره مخ شي. ملګري ملتونه اندېښنه لري که په افغانستان کې د اقتصادي ناورین مخنیوي لپاره سمدستي هڅې ونه شي او اړمنو ته مرستې ونه ویشل شي، ډېری افغانان به له لوږې وکړیږي. له دې سره د ملګرو ملتونو پراختیایي پروګرام د اړمنو کورنیو لپاره د بسپنې صندوق جوړ کړی چې راټولېدونکې پیسې به اړمنو ته نغدې ورکړای شي. افغانستان کې خلک بیړنیو بشري مرستو ته اړتیا لري. اړتیا ده چې د افغانستان اقتصاد په چلښت راشي او اړتیا ده چې افغانان په خپله له خپلې راتلونکي ډاډمن شي. شنونکي، بیا د روان بد وضعیت یو لامل د افغانستان چارواکي د بهرنیانو لاسوهنه او د افغانانو پر وړاندې د نړیوال ټولنې بې پروايي بولي. جامعه جهانی هر کشوری که پیشنهاد کرده که افغانستان در چند مدت اخیر شاید 97% زیر فقر بیاید، خب پیشنهاد ما این است که بدبختی پریشانی ملت که از کل شدست کشورهایی است که در افغانستان مداخلات کردین. باز هم اگر وای پیشنهاد میکنه که در افغانستان شاید فقر افزایش پیدا کنه، طبعا وقتی که وا پول افغانستان پول ملت منجمد ماندن، پول وا مزدود ساختن، 10 میلیارد که حق مسلم افغاناسی را برشان نمیپردازن، طبعا فقر به میان میاد. اسلامی امارت بیاوی د خلکو له اقتصادي ستونزې خبر دی او هڅه پیل کړي چې ستونزې ته رسیدګي وکړي. موږ د فقر د لمنځوړو لپاره پلانونه لرو. اول دا د بهرنیو هیوادونو سره زموږ په هر اړیکه کې اقتصادي برخه جلا او ډیره مهمه تر بحث لاندې نیول کیږي. بهرنی سرمایه بدل ترازی، بهرنی تجارتونه به تقویه کیږي، د ازبکستان سره، د ایران سره، د چین سره، د نور هیوادونو سره دا خبرې سوي دي چې موږ سره همکاري دوام وکړي په اقتصادي برخه کې، د راکړې ورکړې په برخه کې. دا به لا هم هڅه کوو چې موږ هیواد له فقر نه وباسو. جرمني لومړنی هیواد دی چې د ملګرو ملتونو دغه صندوق لپاره د 50 میلیونه یورو مرستې ژمنه کړې. ملګرو ملتونو ویلي د دې صندوق لپاره به د افغانستان مرکزي بانک له هغو پیسو هم کار واخیستل شي چې دا مهال نړیوالو بانکونو کې کنګل شوي دي. د سرحدونو او قبایلو چارو سرپرست وزیر کندوز ته تللی او قومي مشرانو ته یې د بشپړ امنیت او د قومونو ترمنځ د یووالي ډاډ ورکړی. نورالله نوري کندوز کې د شیعه مذهبو پر جومات وروستی برید غندلی او د دویم مقاومت ډله یې ننګولې ده. غونډه کې د کندوز قومي مشرانو مخورو هم له سرپرست وزیر نه ځینې غوښتنې درلودې. د شنبه په ورځ د اسلامي امارت د سرحدونو او قبایلو چارو وزیر کندوز ته راغلی و چې ځایي مخاورو سره یې په لیدنه کتنه کې ټینګار په یووالي و. ځایي خلکو چې د اسلامي امارت ملاتړ یې کاوه، د اقتصادي پیاوړتیا په موخه یې د پراختیایي پروژو د تطبیق غوښتنه کوله. هیمایه ما و طبیعت جو نیست، همه تفکیک استدلالی ما قوم کن با اساس فکر با اساس تعقل از شما حمایت می کنیم. کمکونه دی کمکونه را روان دی با یو سان بندی دیتا باید توضیح شید با یو سان بندی زکر چه دلتا خانم پاکیم ده خانم غریب شوه کوری پا توب لگیده تا عرب بندی لگیده پا
رقم مشکلات کو دیرا کلی خپل برادرای امارات اسلامی یک جهان تشکر به خاطر امنیت ما به خاطر کار ما شما خوش هستیم. د سرحدونو او قبایل چارو وزیر د نورو مسایلو سربیره کندوزیانو ته د ډاډمن امنیت ژمنه وکړه او هغوی یې ناکام یاد کړل چې یو ځل بیا له بهره د جګړې او مقاومت خبره کوي. کندوز سرپرست علي مولوي شاکر سعد بیا خلکو ته ډاډ ورکړ چې کاروبار به خشي او دوی د کارمندنې سربیره هڅه کوي چې بازارونو کې د لومړنیو توکو نرخونه هم راټیټ کړي. دا کاروبار زمینه برابر دی دا ټول امارات اسلامي مسؤولین او منصبین دا موضوع باندې کار وکړي او کار وکړي. د سرحدونو او قبایلو چارو وزیر د غونډې په وروستیو کې د شیعه مذهبو په جماعت برید هم وغنده او په غم کې ورسره ځان شریک وباله. عبدالله ساحل، شمشاد نیوز، قندوز. له افغانستان سره د نړیوالو اعلان شوې مرستې د اړمنو افغانانو ستونزې نشي حل کولی. اسلامي امارات که څه هم د نړیوالو له مرستو هرکلی کوي خو ټینګار یې کړی چې دا د ټولو اړمنو لپاره بسنه نه کوي. ذبیح‌الله مجاهد ویلي نړیواله ټولنه دې د بشري مرستو سربیره نورو برخو کې هم افغانستان سره مرستې وکړي. له افغانستان سره د نړیوالو لخوا اعلان شوو بشري مرستو که څه هم افغانان هیلهمند کړي خو نه پوهیږي چې دا مرستې به کله او په کومه کچه وویشل شي. د اسلامي امارت مسؤلین وایي له افغانستان سره د نړیوالو مرستې د خلکو اړتیاوې نشي پوره کولی او نړیوال باید په بېلابېلو برخو کې خپلو مرستو ته دوام ورکړي. بسنه خو نه کوي ځکه د افغانستان خلک نه وي له جنګ راوتلي، اقتصادي ستونزې ډېرې دي، قحطي او یادا دي کال ستونزمنتیا او د تیر نه دغه د فقر کچه را روان ده چټیږي. د ستونزې رفع کېدل وخت هم غواړي او امکانات هم ډېر غواړي. اوس دپاره خو کومې مرستې سوې دي موږ دغو هېوادونو نه ښه راغلاس کو او هرکلی کوو. اوس یې مرستې کړي له افغانانو سره، دا بشري همکاري دي، باید زیاتې سي، زیادت غوښتنه کوو. موږ دلته د شفافیت تضمین ورکوو چې دا مرستې به په شفاف ډول په مستحقو خلکو باندې ویشي. مجاهد د نړیوالو له مرستو هرکلی کوي او زیاتوي چې په اوسني وخت کې د نړیوالو مرستې کمې دي او د ټولو اړمنو افغانانو ستونزې نشي حل کولی. مجاهد ډاډ ورکوي چې د نړیوالو مرستې به په شفاف ډول په اړمنو کسانو وویشي. موږ د فقر د لمنځه وړلو لپاره پلانونه لرو. اول دا د بهرنیو هیوادونو سره زموږ په هره اړیکه کې اقتصادي برخه جلا او ډیره مهمه تر بحث لاندې نیول کیږي. بهرنۍ سرمایه به دلته راځي، بهرنۍ تجارتونه به تقویه کیږي. د ازبکستان سره، د ایران سره، د چین سره، د ځینو نورو هیوادونو سره دا خبرې سوي دي چې موږ سره همکاري دوام وکړي په اقتصادي برخه کې، د راکړې ورکړې په برخه کې. دا به لا هم هڅه کوو چې موږ هیواد له فقر نه وباسو. غوښتنه دا ده چې نړیوال د افغانانو یوازې نه پرېږدي او میلیونونه کسان چې د مهال له فقر سره مخ دي لاسنیوی دي وکړي. افغانستان خلک نړیوالو مرستو ته ضرورت لري او دې په څنګ کې نړیوال ادارې او نړیوال هیوادونه او سازمانونه اخلاقی مسئولیت ده چې د افغانستان او خلکو سره بشری مرستو ته ادامه ورکړي، ځکه چې دا مرستې په افغانستان کې بسنه نه کوي. او چون ډیری خلک د افغانستان د فقر سره لاس او په ګریوان دي، نو پر همدې بنسټ باندې نړیوالو مرستو د نړیوالو مرستو جاری ساتل یو لازمي او ضروري خبره ده. نو پر همدې اساس باندې غوښتنه دا کیږي چې چون د افغانستان خلک بېوزله دي، بېکاره دي. نیوکې په اسلامي امارت چې د افغانانو د اقتصادي ستونزو د حل لپاره پلان نه لري، خو د اسلامي امارت مسؤولین بیا وایي د ستونزو د حل لپاره پلان لري او د وخت په تېرېدو به هر څه سم شي. ورته مهال شمال زون کې د سرې میاشتې اداره وایي خپل فعالیت یې نه دی درولی او په عادي شکل دوام لري. د سرې میاشتې مسؤولینو ویلي دا مهال د شمال زون 15 ولایتونو کې فعالیت لري او خلکو ته مرستې رسوي. په ورته مهال سرې میاشتې رضاکار ځوانانو له سوداګرو او شتمنو افغانانو غوښتي چې د بېوزله کورنیو لاسنیوی دی وکړي. افغانستان کې د نوي تحول رامنځته کېدو سره سم یو شمېر خیریه او مرستندویه بنسټونه او موسسو
خپل فعالیتونه ځنډولی دي. خو دلته شمال زون کې د سری میاشتې اداره وایي چې د دوی فعالیتونه د پخوا په څیر په منظم ډول روان دي. شمال زون کې د سری میاشتې مسؤول وایي چې هڅه یې دا د څو له بېلابېلو لارو څخه په استفادې د ټولنې د بېوزله کسانو سره مرسته وکړي. خوشبختانه از روز اول تحول حکومت تا حال د هیڅ فعالیت ما سرتګي رخ نه داده. ما به شکل منظم فعالیت های خود انجام میدیم، چی در کلینیکا، چی در بخش های یا مدیریت های مختلفی که ما داریم در ولایت بلخ، در ریاست ساویزین شمال که 5 ولایت زیر پوشش دارند، سمنگان، فاریاب، سرپل، جوجان هستند، هیچ فعالیتی ما متوقف نیستند. بلخ کې د سری میاشتې مسؤلینو په وینا دغه اداره له هغو ماشومانو سره چې زورونه یې سوري وي ځانګړې مرسته کوي او تر څنګ یې د طبیعي پیښو زیانمن شوي کسان هم تر خپل پوښښ لاندې نیسي. په قشر آسیب دیده ترین مردم افغانستان ای کمک ها صورت میگیره از طریق سوراخ قلب، زلزله زده ها، جنگ زده ها، محبوسین و همچنان کسایی که در حالت خطر قرار دارند اونا مصرف میشه. البته ورته مهال شمال زون کې سری میاشتې پورې اړوند رضاکار ځوانانو د یانې راټولولو اونۍ په درشل کې له سوداګرو او شتمنو افغانانو وغوښتل چې د بېوزله کورنیو لاسنیوی دې وکړي. مردمی که نداره د وضعیت بد زندگی میکنه از لحاظ اقتصادی بدون سرپناه و بدون خوراکه و بدون مواد اولیه که اونا زندگی خود پیش ببره، اینا میشه که به شکل مستقیم توسط سرمیاشت برامو تو اشخاص کمک خود انجام میده و کمکایی که اینا انجام میده برای مردم یک صدقه جاری است. کمک ما به همه میرسه و بسیار خوش هستم که رضاکار هستم، چون کمک میکنم به مردم، هم خدا راضی است از ما هم مردم. د معلومات لمخې د سری میاشتې د شمال زون دفتر په بلخ، سمنګان، جوزجان، سرپل او فاریاب ولایتونو کې 10 روغتیایي مرکزونه، 6 روغتیایي سیار ټیمونه، 4000 رضاکار ځوانان او له طبیعي پیښو زیانمنو شویو سره د مرستې لپاره فعال ټیمونه لري. جاوید واک، شمشاد نیوز، بلخ. او دا هم یو اقتصادي خبر. سوداګرۍ خونه د صادراتو او وارداتو برخه کې د یو لړ ستونزو حل خبر ورکړی دی. سوداګرۍ خونه وایي په لویو بندرونو کې دا مهال ستونزې نشته او د صادراتو او وارداتو بهیر نورمال حالت ته ګرځېدلی دی. د یادې خونې مرستیال شمشاد سره خبرو کې د اقتصادي ستونزو د حل لپاره د کنګل شوې پانګې پر ازادولو ټینګار وکړ. په تیرو دوو میاشتو کې لویو بندرونو کې د وارداتو او صادراتو برخو کې شته ستونزو، بهر ته د پیسو پر لیږد محدودیتونو او د ډالرو بیې لوړېدو د افغانانو اقتصاد ځپلی او ورځ تر بلې په بازارونو کې د توکو نرخونه په لوړېدو دي. خو د سوداګرۍ خونې مرستیال شمشاد سره په تازه مرکه کې ویلي چې په زیاتره لویو بندرونو کې ستونزې حل شوي او اقتصادي راکړه ورکړه دوام لري. د خدای تعالی شکر دی، موږ مادرته ویلی چې زموږ صادرات په ښه کچه روان دي، هم د حیرتانو د لارې څخه، هم د تورخم د لارې څخه، هم در پنځلو سروزو ته مخه د سپین بولدک د لارې څخه، د اسلام کلا د لارې څخه، د تورغونډۍ د لارې څخه، د اقینې د ټولو بنادرو څخه موږ هم صادرات لرو، هم واردات لرو. پر پاکستان یې وکړي چې افغانستان کې د تازه میوو په رسېدو سره په قصدي توګه د تورخم او سپین بولدک لارې تړي، چې له امله یې افغان سوداګرو او باغ لرونکو ته درانه مالي زیانونه اوړي. خو د صنعت او سوداګرۍ خونې مسؤلین وایي د دې ستونزې د دایمي حل لپاره یې پاکستاني چارواکو سره خبرې کړې دي. څه موده مخکې، تقریبا یوه نیمه میاشت مخکې، د پاکستان هیواد زموږ پر ټولو میوو باندې ټکس پورته کړي. بیا موږ بیرته مکتوبونه او د افغانستان د سوداګرۍ د خونې په وساطت باندې موږ دا ټکس بیرته راکښته کړي، پر هغه حادي حالت سو او یو پر سیبو نه سو راکښته، چې تقریبا د سیبو ده زموږ اوس خبرې ورسره روان دي چې د سیبو پر ټکس هم موږ باید هغه هم باید راکښته سي. مومن د اوسنی اقتصادي ناورین یو لامل د امریکا له لوري د افغانستان 9.6 میلیارد ډالرو کنګل یادوي او ټینګار کوي که دغه پانګه آزاده شي شته ستونزې ورسره حل کیدای شي. شي چې د افغانستان پر اقتصاد یې هغه ناوړه اغېزه کړې، د هغه زموږ کنګل شوي پیسې دي په خارج کې، چې د هغو سمو خواهش مو دي ستاسو د میډیا طریقه څخه د چې پر هغه باندې باید دنیا بیرته تجدید نظر وکړي، او دغه زموږ پیسې چې د افغانستان په خلکو پورې اړه لري دا باید ورته ایله کړي. تورخم، سپین بولدک، اسلام قلعه، تورغونډۍ او یو شمېر نور هغه لوی بندرونه دي چې افغان سوداګر پرې د سیمې او نړۍ له هېوادونو سره سوداګري زراکړه ورکړه ترسره کوي. له ملتیا مو مننه کوم. د لسو بجو مهم او وروستي خبرونه مو همدومره وو.